په دی ویډیو کې به تاسو ته ځخیمه د بختی روان په لاسو باندې چې ملاټین به څنګه جوړوي. ملاټین دا د پښتنو یو داسې سوغات دی چې دا به پخوا خلکو په هر کور کې او زیات طور په باران موسم کې به جوړول. نو کدی نوی کول چانی خوړلې نو ضرور تی مزی واخلې. دا ویډیو ګوره په پرمایش باندې بختی روان دا ملاټین جوړ کړی دی. موږ ورته دوه درې پیرې پرمایش کړو. بختی روان ښه ګلکار هم دی. که چاله د آبادی ضرورت وي نو تاسو ټلیفون رابطه کولی شئ، کمنټ کولی شئ. مهرباني. دا ګوړه پکې ورواچو او دا به لړو. یو کپڑا به ونو او دا شان به لړو. بل بلو چوبا اوڑو کلو کرو کچارے وڑی کم ہی نو لگ پک بندہ ہوا اچھی کا نا دا بلڑی او بیا بل دین دا سی او بسر غنتا ساس کی پا اوبو کی اوکی نو دا اوس دا دې ته وګورئ دا بالکل لکه دغه ټک کی. نو بس د دې نه دا پته ولګئ چې دا ملاټین تیار شو. اوس به دې کې دا پلي ورواچو او دا به اوس دې کې ولړو او سټرې کې به غوړي ولګو او په هغې کې به یې ورواچو. چې په ټرې کې غوړي واچی دي شي نو بس دا زموږ ملاټین تیار دی. د دې یخېدو ته انتظار دی او چې دا یخ شي نو د دې نه به بیا پیسیز جوړ کړو. پیسونه به ترې جوړ کړو او بس پتیسه تیاره ده. غوړې والا پتیسه او دا به داسې چې بالکل دا به کړه کی. خو دغه پکې شرط دی چې اوبو کې به دغه کی له اوبو کې به چې کله ملاټین پوخ شي کم از کم چار پنج منټ به دا دغه کی او لړل به ورته خیال کړئ ځکه چې دا اکثر سوځي ګوړه ده که نه. دا سوځي جوړ کړلو نا تیار دی ملاټین تیار دی. پتیسا ګوړې والا پتیسا تیار ده. خرو صحیح